ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا جاء أحدكم الجمعة فليغتسل أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. عزیزانو مستاسو په مخ کې د قرآن عظیم الشان یو آیت مبارک تلاوت کوي. الله فرمایي یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافة، اے ایمان والاو تاسو په ایمان کې په اسلام کې مکمل طور داخل سئ. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیث دی بخاری او مسلم را نقل کړی دی. اذا جاء احدکم الجمعه فليغتسل، پتاسو کې چې کوم څوک د جمعې د لمانځه اراده لري یا د جمعې لمانځه ته حاضریږي نو فليغتسل، دی غسل وکي بغیر د غسل دي د مسلمانانو اجتماع ته نه ورځي. عايزان خبره داسې ده چې د جمعې ورځ دا د مسلمانانو د پاره ډېره محترمه ورځ ده، دا ډېره بزرګه ورځ ده، دا ډېره محترمه ورځ ده، دا ډېره مکرمه ورځ ده. بیا په دې ورځ کې الله پاک مسلمانانو ته لوی اجتماع چې د هغه ورنصیب کړله چې هغه د جمعې لمونځ دی. د جمعې لمونځ به هم په جماعت سره یې، بغیر د جماعته به نه یې. کنی نور لمونځونه که سړی پر کور پر دفتر په آفیسو پر روډو پر سړک وکړي خو هم مطلب هغه د صحیح کېږي، گزاره کېږي. خو د جمعې لمونځ داسې لمونځ دی چې بغیر د جماعته نه کول کېږي، بغیر د شهره نه کول کېږي او بغیر د اجتماع چې دی هغه نه کول کېږي. اوس خبره دا د عزیزانو د الله رسول فرمایي که په تاسو کې یو سړی د جمعې لمانځه ته حاضریږي، اذا جاء احدکم الجمعه فليغتسل، چې کله تاسو د جمعې د لمانځه اراده وکړئ یا جمعې لمانځه ته ځئ نو تاسو به غسل کوئ. دا غسل چې دی هغه صفایي ده، الطهور شطر الایمان. رواه مسلم د الله رسول فرمایي وای دا پاکي چې د هغه د ایمان یو جز دی، دا پاکي چې د هغه د ایمان یو حصه ده. اوس خبره دا د عزیزانو چې د جمعې لمانځه ته ما او تا کله حاضریږو، د الله رسول فرمایي تاسو به غسل کوئ. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وای پر هر مسلمان او پر هر محتلم وای غسل یوم الجمعه واجب علی کل محتلم، پر هر ځوان د جمعې غسل دا واجب دی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي نو لہذا معلومه ده سو عزیزانو چې د جمعې لمانځه ته غسل کول ضروری دی او لازمي دی. که څه هم علما فرمایي واجب هغسې نه دی لکه چې سړی واجب پرېږدي څومره ګناهګاره کېږي، لکه سړی واجب پرېږدي څومره مطلب دغه د دین چې دی هغه ناقصیږي. هغه واجب نه دی، د واجب څه مراد د شریعت واجب دی چې هغه دا دی چې ته به ضروري او لازمي چې دی هغه اودس کوې، که دې ونه کوي پروا نه لري، پروا نه لري، خو کوانګې ډېره لویه خبره ده. خبره داسې ده عزیزانو، عبدالله ابن عباس فرمایي چې دا د جمعې غسل ولې ضروري سو؟ هغه وجه دا وه چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په زمانه کې صحابه کرام یو ورځ د جمعې د لمانځه په انتظار ناستو، نو هغه د ون کپړې کړې وې اغوستې وې چې هغه دوی خوله وکړله، نو د خولې څخه بیا
بوی چې دی هغه ولاړې دی ونسی خلسی ګرمسی رشي اجتماع سي خامخا به بیا د خلو بوي نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې رالی به و فرمایل چې تاسو لازمي غسل کوئ چې کله تاسو د جمعې لمانځه ته راځئ او د جمعې لمانځه ته راتلل دا غسل کول د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام شان دی ګوره عبدالله ابن عباس فرمایي بیا الله وسعت راوستی بیا مال سو بیا روپۍ سو بیا وند مابین ځو لاړی چې غسل وکړي ډېره ښه خبره ده کې ونه کړي پروا نه لري شرط دا دی چې ستا د بدن ستا د کپړو ستا د ځان به بوی چې دی هغه نه وي او بیا به تا ته چش وکړي بیا به تا ته نقصان چې دی هغه جوړ کړي بیا به دا نورو مسلمانانو ته ضرر او نقصان چې دی هغه ورسیږي علما فرمایي عزم فرمایي چې کله یو سړی جمعې ته راځي امام غزالی صاحب رحمه الله فرمایي ته عطر ولګوه تا چې کله د عطر ولګول نو په دې کې به ستا اولنی فکر دا چې دا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سنت دی دویمه خبره دا ده چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به د جمعې پر ورځ عطر لګول بله خبره دا ده چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام کوشش دا و چې مسلمان خوشحاله کړي بله خبره دا ده چې ته کله دا خوشبویي ولګئ نو به بیا د دې مسلمانانو له تا بد نه راځي نفرت نه راځي نو لهذا ته چې عطر لګئ دا ټولې خبرې به مد نظر ساتې بیا به دا ستا د عطرو الله پاک و تا ته هم ثواب درکوي چې کوم چا باندې دا ښه بوی ولګېدی د هغه ثواب هم تا ته درکوي ځکه هغه خوشحاله سو او تا یو مسلمان زیر نه کوي تا ضرر ور ونه رسوئ د هغه ثوابونه به هم الله پاک و تا ته درکوي نو لهذا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي اذا جاء احدکم الجمعه فليغتسل چې کله په تاسو کې څوک د جمعې لمانځه ته راځي نو به هغه غسل چې دی هغه کوي بیا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي اودس خو ضروري دی لازمي دی اودس ضروري دی لازمي دی خامخا به کوي خو چې غسل وکړي ډېر ثواب لري او ډېره افضله خبره ده چې کله غسل وکړي نو ډېر افضله او ثواب چې دی هغه لري نو لهذا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي تاسو چې کله جمعې ته راځئ نو د جمعې دپاره تاسو غسل کوئ او دغه غسل چې دی هغه د مسلمان شیوه ده چې د مسلمان د بدن به بوی ولاړېږي نه خبره داسې ده عزیزانو چې مسلمان خو په کار دادی چې د بدن بدبویي چې د هغه نه وي څومره ډېر کسان موږ وینو د لمانځه بعد هغه د دروغو روغبړونه چې سره کوو دا یوه خبره به دا درته وکړم چې د جمعې د لمانځه بعد روغبړ کول دا ثواب نه لري د جمعې د لمانځه بعد روغبړ ثواب نه لري ډېر کسان د جمعې لمانځه مخکې لاس نه میلاوي جمعې لمانځه بعد خاص کر د پنجاب خلک و دې ته عبادت وایي هغه عبادت بولي که دې خبرې سره عبادت ووایي دا حرام دي دا ناجایزه دي نه به کوي ایو مسافر راغلی دی په ډېر وخت نه ولیدلی مصافحه وسوله روغبړ وسلو پروا نه لري او بیا ډېرې خبرې داسې سولې چې دا روغبړ اوس هسې برای نام یوه قصه پاته سوله په روغبړ کې د ده مقصد تصویر دی په روغبړ کې د ده مقصد ټیک ټاک دی په روغبړ کې د ده مقصد چې دی هغه د ځان تشهیر دی دا ټولې خبرې د اسلام او د محمد رسول الله د مزاج خلاف خبرې دي الله دې موږ وساتي الله دې موږ وساتي نو خبره دا ده چې د کم چا د بدن بوی ځي پر هغه باندې بیا غسل واجب دی چې د جمعې لمانځه ته راځي پر هغه باندې بیا غسل واجب دی لازمي به کوي او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام له بدبویي څخه انتهایی زیات نفرت کېدی انتهایی څونه ډېر خلک شته چې هغه د بدن څخه بوی ولاړېږي منم ته به مزدور یې منم چې ستا به د غسل ترتیب نه برابرېږي منم چې ته به مسافر یې نو چې مسافر یې د غسل بوی ترتیب دې نه برابرېږي له بدنه دې هغه د خولو بوی ولاړېږي بیا څه در پېښه ده چې خامخا مابین له رزغلې بیا څه در پېښه ده چې خامخا د خلکو سره د غېږ روغبړ کوې بیا څه در پېښه ده چې خامخا د خلکو په مجلس کښېنې لرې ځای کښېنه ولې دا خپل ځان بدنامه کوې او څومره ډېر کسان سته هغه ټوټپیس هم نه پیژني او مسواک هم نه پیژني دی په دا ښه خبر دی چې زما د خولې بد بوی چې دی هغه ځي بیا د بید ډېره معافي بیا د بید ډېره معافي ابلوز ما ویلې یوه ښځه یا یوه انجلۍ بیا د بید معافي بیا د بید نو ما ته سړي وویل مولوي صاحب دا بیا څه معنا چې بیا د بید معافي ته ګوره ښځه بد نوم دی
دا انجلۍ بیادبي ډېره معاف بد نوم دی چې تا وویل مال نه دا زه د احترام په خاطر وایم زه ولې د چا د خور د لور خبرې د نارینهو په مابینځ کې کوم ته ولې دونه بېوقوفه یې ته ولې د جهان خر یې چې به دې خبرې د سر نه خلاصېږي دا بده خبره ده ښه خبره نه ده چې زه د یو زنانې نم اخلمه نو زه هغه سره وم بیادبي ډېره معاف ولې دا د احترام نوم دی دا د ستر نوم دی دا مستور نوم دی نو نه د پکار سړی په مجلس کې به داسې انداز ها کوایې د هغه سره دا زما توري چې دي هغه ورسره نو ډېر خلک داسې شته چې د هغه د خولې څخه بوی راځي ټوټپیس مه پیژنه مسواک مه پیژنه او بیا په مجلس ورننوځه الله اکبر الله دې مو وساتي الله دې عقل راکړي الله دې موږ ته عقلونه راکړي نو پیغمبر علیه السلام فرمایي چې تاسو د جمعې لمانځه ته راځئ خامخا به غسل کوئ بل حدیث کې راځي پیغمبر علیه السلام فرمایي پکار دا د هر مسلمان دپاره چې په هفته کې به یو واره دی غسل کوي پکار دا ده په جمعه کې یو واره غسل کول نو هغه ستا دپاره ضروري دی ولې مسلمان به پاکي د مسلمان بدن به پاکي د مسلمان له بدنه به وما او تا ته ضرر نه رسیږي زما له بدنه له ستا له بدنه هېڅ چا ته به ضرر چې دی هغه نه رسوو او بیا بله خبره دا ده اوس دا د جمعې غسل چې سړی کوي د جمعې و ورځې ته به سړی کوي که به لمانځه ته کوي علما فرمایي پروا نه لري د جمعې په ورځ غسل وکړه دا د ورځې دپاره هم سلو د لمانځه دپاره هم سو که د لمونځ وکړئ د لمانځه دپاره سو که د لمونځ ونه وکړئ نو دا به ستا د جمعې دپاره سي حتی علما فرمایي چې پرون د جمعې شپه چې کله نن جمعې ورځ ده د جمعې په شپه باندې مازدیګر لمر پرېوتی تا غسل وکړئ د جمعې د لمانځه په نیت یې وکړئ هم پروا نه لري ستا غسل چې دی هغه صحیح سلو هغه د پیغمبر علیه السلام چې کومه طریقه د کوم سنت دی هغه ادا سلو د پیغمبر علیه السلام چې کوم وما تا ته امر و حکم دی هغه وسلو نو لهذا عزیزانو د جمعې لمانځه ته لازمي غسل کوئ او که غسل نه وي جامې خیرنې بدن خیرنې له بدنه بوی ولاړېږي قطعا مجلس له مورځه ولې د دې جهان به له تا نفرت وسي ولې له جهانه داسې لاره ورکوې چې هغه له تا نفرت چې دی هغه وکړي الله دې موږ ته فاکر را نصیب کړي الله دې موږ ته طهارت را نصیب کړي الله پاک دې موږ ته هغه لاره را نصیب کړي چې هغه د محمد رسول الله مبارک خوښه لاره ده او د سنتو مطابقه لاره ده او د ثواب ډکه لاره ده بله خبره دا ده عزیزان خبره دا ده چې کله یو صحابي و قیس بن عاصم دی مسلمان سو چې مسلمان سو نو بیا پیغمبر علیه السلام ودته وفرمیل چې ورسه غسل وکړه بیا دی ولاړی غسل یې وکړي نو چې کله یو کافر مسلمان کیږي که چیرې دی بغیر د غسله نه ولو بغیر له غسل نو بیا د دپاره غسل کول مستحب کار دی ښه کار دی چې وکړي او که چیرې داسې و یو کافر و چې هغه د مسلمانۍ چې کوم غسل دی هغه یې نه درلودی بغیر د غسل ولو نو بیا پر ده باندې غسل فرض دی خامخا به دی غسل کوي خامخا به دی غسل کوي دا که چیرې داسې و چې د غسل درلودی مسلمان سو مستحب کار دا دی چې غسل وکړي او که چیرې غسل نه درلودی بیا فرض دی او بیا پیغمبر علیه السلام مبارک فرمایي که چیرې یو سړی راولاړ سو مړي ته غسل ورکوي نو بیا د هغه څخه مابعد دا غاسل دا ژوندی هم غسل وکړي ولې ښه خبره دا ده څه معلومه ده ستا کپړو ته د مړي چې تا کله لمبوی بیا د بید ډېره معاف یې د هغه اوبه در غورځېدلې یې یا د هغه رقم مطلب د هغه پرتې چې کومې اوبه دي هغه اوبه در غورځېدلې یې نو لهذا چې کله یو سړی مړي ته غسل ورکړي د هغه دپاره پیغمبر علیه السلام مبارک فرمایي غسل کوئ او چې کله یو سړی مسلمان سو هغه دې غسل کوي او چې کله یو هندو عیسايي یهودي پلانی مسلمان سلو پیغمبر علیه السلام فرمایي دا کلمه دومره پاور لري که د 500 کالو و د 500 کالو ګناوې ته یې سولې که د 100 کالو و د 100 کالو ګناوې ته یې ویږي په یوه دا خبره باندې چې لا اله الا الله محمد رسول الله نو معلومه دا سوه عزیزانو چې کله یو هندو مسلمان کیږي هغه دې غسل وکړي چې کله یو سړی مړي ته غسل ورکړي هغه دې غسل وکړي اوس خو بله دنیا ده عزیزانو دنیا د دوکې ده د چل ده ډېر موږ وینو عیسایان را واخله نصارا را واخله هندوان را واخله
هغه په دا خبره پوه دي چې یاره بل کم روپیو دوی نه پیدا کېږي بیا راسي یو مسجد لره بیا ملا ته ووایي چې زه کلمه وایم نو داسې زه مسلمان کېږم ما ته لاره راوښیه بیا مولوي صاحب کلمه ور وښیي بیا مسلمان کې فاصله مسلمانۍ دی اوس دا خبره وکړي چې یاره زه خو نو ډېر مفلسه یم زه خو ډېر غریب یم بیا دی راولاړ شي بیا راشي پر مسجدانو ګرځي زه پرون مسلمان شولم زما برادرۍ زه د کوره پسې واخیستلم نو لحاظه ډېر غریب یم تاسو ما ته دومره روپۍ راکئ یا له ما سره احسان وکړئ بیا خلک چاندې ورکوي نو دا اصل حقیقت کې یو خو ایمان دی اسلام دی د هېڅ چا پر ایمان او پر اسلام باندې به موږ شک و شبه نه کوو او بله خبره دا ډېر داسې دي چې هغه د دې خبرې دپاره چې راسه زه په ظاهره اسلام راوړم بیا پر مسلمانانو پر کورو پر مسجدانو ګرځم بیا به ما ته روپۍ راکوي دا دوکهبازه دی دا مسلمان نه دی دا دوکهبازه دی دا مسلمان نه دی چې مسلمان دوکه کوي نو هندو به ولې نه کوي عیسایي او یهودي به ولې نه کوي هغه څنګه هغه دا مسلمانان کمه دوکه کوي مسلمانان دوکه کمه کوي هر مسلمان له منبره مولوي صاحب راواخله بیا ځه تر هغه سیروزي او تر چلې او تر څلور میاشتې تبلیغي د هغه حاجي سره واخله چې هغه د عرفات پر میدان ولاړ و له هغه عمرې والا سره واخله چې هغه صفا مروه کوله هغه مطلب هغه حافظ و قاري راواخله هغه صوفي و حاجي صاحب راواخله ټول دوکهبازان په دوکه مې ژوند دی پر دوکه به ژوند تېروو پر دغه دوکه به موږ ته ټوله مړو څنګه هغه دا ایو ملګری راته وایي دغه کله د بارسه خلک راسي د کینیډا سره راسي د استرالیا سره راسي د سعودي سره راسي د امارات سره راسي د پلانۍ د جرمني او د کومه ځای سره راسي بیا د لې ګرځي بیا د خپلو ملګرو یارانو قریبانو ته وایي وایي یاره داسې کاروبارونه دي زه به ستا ترتیب در برابر کما دومره روپۍ راکه قرار به دې بوځمه اقامه به در واخلم ویزه به در واخلم کار به در جوړ کم کاروبار به در جوړ کم دومره به تنخوا در کوي دومره به پلانۍ بس ما و کار سره پرېږدم دا دې ته راولاړ شي د کور والا سونه دې خرڅ کړله د بابا سایکل دې خرڅ کړي موټر سایکل دې خرڅ کړي رکشه دې خرڅ کړه کور دې خرڅ کړي بیا راولاړ شولې څه قرضې او پورونه دې وکړو دا روپۍ دې وده ته ورکړې چې ور دې کړلې انو نن سبا بل سبا لارې بندې دي سختۍ دي ډېرې او داسې خلک نیول کېږي داسې کښتۍ واوښتله الله اکبر ولې حاجي صاحب تا ما ته ویلې چې راسه دلته بېروزګاري د وروره 2 روپۍ نسې پیدا کولی زه به کار در جوړ کړم ولې د ظالم زو ولې د دوکهبازه زو ولې د چلبازه زو ولې د جهنمي زو تا ولې ما ته دوکه راکړه ولې دې په ما کور خرڅ کوي ولې دې په ما رکشه او موبایل او سایکل او موټر سایکل خرڅ کوي ولې دې زه پورو ته مخامخ کړلم ولې دې زه د جهان پوره وړی کړم او بېرته رالې رسوړک شولې لعنت پر داسې انسانانو لعنت پر داسې کاروباریانو لعنت پر داسې ایجنټانو لعنت پر داسې مسلمانانو ولې ظلم کوې راسه زه تا ته یو نه دوه نه 100 در ښیم چې هغو دا ترتیب چې دی هغه کړی دی نو هندو به ولې دوکه نه کوي هندو هم د دې مسلمانانو دوکه زده کړې ده چې هندو چې مسلمان دوکه کوي نو هندو به نه کوي خامخا به کوي او لازمي به کوي الله دې موږ له دوکو وساتي یا الله موږ له دوکو وساته یا الله موږ وساته د الله رسول فرمایي دوکهبازه ملعون دی ملعون د الله له جانبه له فرشتو له جانبه پر ده باندې لعنتونه اوري او عجبه دا ده دغه کله د موبایل د لارې سوي څوک تا دوکه کړي چې دوکه دې کې پخوا به قسطۍ په یادې داسې به ویلې ول داسې ستا په کور کې خزانه ده او داسې پلانۍ دی او داسې پلانۍ بیا به یو سړی رالی وروره دا 2 نمبر پیرانی دي دا غله ټګماران د ټګانو زامن دا به رالو تا ته به یې ویلې ستا په کور کې خزانه ده نیم مشال داره نیم کلي وروره سرویس و څه کیسه ده دلته خزانه ده انو خزانه نه وایو خزانه وله پیرانو خدای مې تباه او ټګانو الله مې تباه او د غلو زامنو الله مې تباه که اسلام مې بدنامه کوي محمد رسول الله مې بدنامه کوي حاجي امداد الله مهاجر مکي مې بدنامه کوي راځه زموږ تر شیخانو تر پیرانو دا مې ټول بدنامه کړلو یو هلک و اول مولوي صاحب ماته یو ډېر غټ پیر وویل ستی په کور کې خزانه ده قرار
زرا ولاړ سو نو اچا ته غږ نه کوم نو مې کولنګ پیدا کړی دی بیلچه پیدا کړې ده نو اوس به کان را غواړم د ګلمنډۍ او د میزان نه پلانې او خزانه د وروره پیر صاحب ویلې نو ورته وج جوړېدم الله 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 خزانه ده نو خزانه خلک وبنس پیدا کوي دی خزانه در پیدا کوي نو ډېر چې دا واره د خبره په غور واره کډی چې مې ډېر وکیندې نو خو یو شی نو اخر مې پیر صاحب راوبلی پیر صاحب اوس هم ژوندی دلته کله کله ګرځي او سلام علام کوي نو ما چې پیر صاحب راوغوښتم مال پیر صاحب خبره خو دا ده خبره نه ورسېده شی نه وسو څه چم وکم نو خو د پیرانو مې خدایان جوړ کړي دي او ځان ټینګوي ځان پیر سره ته ویلې هغه هلک هم ژوندی دی هغه کور هم سته پیر صاحب محترم هم ژوندی دی پیر صاحب ورته ویلې زه دې څا ته ورشوه کېږم یو شرط دا دی ستا چې کومه خور د هغه به هم لاندې راسره شوی لعنت پر دروغ زنانو لعنت پر دروغ زنانو ګرده در شیم ګرده الله شپې ستا غواړې زه بیا دې ده مس ستا پلار به په قبر کې لا نه پرېږدم ستا پلار نه دی په قبر کې والله که پرېږدم نو خبره داسې ده چې دا خبرې خو شروع سولې دوکه ده نو دوکه بازي ده څومره لویه دوکه مسلمان کوي لعنت پر دوکه بازه باندې لعنت که زه هم که ته وې که زه هم پر ممبر کته وی راته ناست پر دواړو د لعنت د الله رسول فرمایي دوکه مه کوئ نو د خلکو دا خیال دی چې بس پیسې مې پورته کړلې کار وسلو نمبر مې بدل کړئ جنې ورک سولم دی دې ما پیدا کوي الله اکبر زه دې نسم پیدا کولی د هغه لوی رب پر عرش باندې لیکلی غل د غله زوی دوکهباز د دوکهباز زوی جهنمي او د جهنمي زوی لیکلی دی قبر ته چې ورشوه سوې څه به کوې د حشرګاه میدان ته چې رالی څه به کوې پر پل صراط چې تېرېدې څه به کوې نه به زه یم نه به ته یې دوکهبازه خیال دې دا دی چې بس کار خلاص سلو ولاړ په لا اله الا الله محمد رسول الله کسې دوکه مه کوئ چل مه کوئ خیر بله خبره دا د عاجزانو چې کله یو سړی غسل نه لري نو د هغه سړي دپاره بیا دا نجس دی که یا حضرت ابو هریره فرمایي یو ورځ پیغمبر علیه الصلاة والسلام سره مخامخ سوم پیغمبر علیه السلام زما سره مصافحه کوله ما لاس را لیرې کړ زه په منډه ولاړم کور ته غسل مې وکړ بیا رالم چې رالم ماته پیغمبر صلی چیرې ولاړې ابو هریره ما یا رسول الله داسې زه نجسه وم داسې وم نو زه ولاړم غسل مې وکړ ول پیغمبر علیه السلام راته ویلې د مسلم حدیث دی سبحان الله ان المسلم لا ينجس مسلمان نجس کېږي نه پلیت کېږي نه مرداریږي نه او حذیفه فرمایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاس ملاوي ما ورته انی جنوب یا رسول الله زه بغیر د غسل یم وای پیغمبر علیه السلام ماته وفرمایلې ان المسلم لا ينجس مسلمان نه مرداریږي پروا نه لري دا حکمي نجاست بلل کېږي حکمي دا معنا چې کم سړی غسل نه لري لمنځ نشي کولی تلاوت نشي کولی قرآن لره لاس نشي وروړلی مسجد لره نشي تللی طواف نشي کولی نور هیڅ پروا نه لري که ذکر کوې که درود شریف وایې که الله الله وایې که سبحان الله وایې که الحمدلله وایې که لا اله الا الله وایې هیڅ پروا چې دا نه لري حتی یو سړی غسل نه لري په یو ګلاس کې اوبه وڅښلې هغه ګلاس کې اوبه څښلی سي په یو پلیټ کې سالن وخوړی هغه سالن خوړلی سي هیڅ مشکل نشته پیغمبر علیه السلام فرمایي ان المسلم لا ينجس مسلمان نه لاس پلیت دی نه خوله پلیت ده نه بدن پلیت دی ها کس ما لاس په بولو بیا د بما په شرابو په وینو هغه بیا مرداره د خبره نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام د حضرت حذیفه ویل یا رسول الله انی جنوب زه بغیر د غسل یم پیغمبر صلی الله فرمایل پروا نه لري هیڅ پروا نه لري لاس ملاولی سي ذکر کولی سي دا هغه رقم درود شریف ویلی سي ولاړ سي دا زنانې چې کله د لمانځه ټیم نه بیا اودس وکړي بیا راسي مسله اواره کې دغه لمانځه پر ټیم سبحان الله والحمد لله والله اکبر ولا اله الا الله دی وایي قرآن اورېدلی سي ویلی نه سي قرآن لګېدی غږېدی اورېدلی سي ویلی نه سي نو لهذا خبره دا سوه پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې څنګه مؤمن چې دی هغه نجس کېږي نه مؤمن چې دی هغه پلیت کېږي نه مؤمن چې دی هغه خرابېږي نه ها نوره خبره دا ده چې کله تا غسل نه درلودی قرآن له لاس وروړلی نه سي قرآن له لاس وروړم قرآن ویلی نه سي مسجد لره ورتللی نه سي بس نور هېڅ یو خبره چې ډېر خلک ستا هغه غسل نه لري سلام نه ولې یاره غسل نه لرم نو چې غسل سړی نه لري سلام نشي ویلی یا نشي ویلی نو ولې کلمه چې وایو
ولا ذکر چې کوو هیڅ پروا نه لري سلام ویلی سي کلام ویلی سي کلام سمرات خبرې را واخله قرآن پاک نه او د هغسې مطلب ذکر و اذکار دا کولی سي دا خبره ختمه شو بله خبره دا د عزیزانو طبراني یو حدیث نقل کړی دی پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي که چیرې یو سړی مجبوره سو دا واورېده خبره که چیرې یو سړی مجبوره سو وږی دی تږی دی بېوسه دی بېبسه دی نو دی راولاړ سو دا خپل حال یې پټ کوي دی راولاړ سو هیڅ چاته خپل حال نه ووایي ما سوا له الله ما سوا له الله نو اوس د الله رسول فرمایي پر الله حق دا دی پر الله باندې حق دا دی چې د مسلمان ته د یو کال روزي د یو کال روزي ودته پر کور ورکی بغیر د مهنت بغیر د مشقت ورکی یعنی د یو کال روزي الله باندې حق دا دی چې دا هغه مسلمان ته ورکی چې کوم مسلمان دا خپل مشکل دا خپل غم دا خپل مسله دا خپل تکلیف دا خپل یو مشکل چې دی هغه پټ کړي پر الله حق دا دی پر الله د حق دی چې د یو کال روزي به الله و چاته پر دې خبر ورکوي چې کله یو سړی په مشکل کې رالی او بیا د هغه مشکل چې دی هغه خوندي کوي هیڅ چاته نه کوي بیان وایي ور رب ته بیان کوي لوی رب ته هغه خپل فریاد کښېښوي پر الله حق دا دی چې د یو کال روزي به ورکوي پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک فرمایي چې کله د یو چا زوی وفات سي د یو چا زوی وفات سي او بیا دا ملائکو الله پوښتنه وکړي چې تا د پلانې زوی جنې واخیستی هغه وایي و ول د زړه ټوکړه دې جنې واخیسته هغه وایي و ګیلمن به در وښیم چې کله ګیلمن الله له دې دنیا رخصتوي نو خو اوس عادي خبره سوله اوس پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي الله له فرشتو پوښتنه وکړي چې تا دا ګیلمن په شان ځوان د ګیلمن په شان ګل د ګیلمن په شان یو انتیک شاعر تا له موره واخیستی نو مور یې څه ویل شکایت خو به نه یې کړی نه شکوه خو به نه یې کړې نه ځان خو به نه یې ټکولی نه داسې مطلب یو داسې فریاد خو به نه یې کړی چې هغه د چوکاټ د اسلام څخه وتلی ولیا ولڅه ویل ولصرف دا ویل انا لله و انا الیه راجعون یا الله ستا پکړو زرازی ما ستا په فیصله زرازی ما پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمای الله فرشتو ته و فرمای په جنت کې یو ډیر شاندار خوندور کور یو ډیر زورور انتیک کور یو بنگلا هغه جوړ کوي پر هغه باندې ویل کوي بیت الحمد دا د چا د پاره دا د هغه بابا د پاره د هغه عدې د پاره چې د چا خدا مکه خدا مکه خدا مکه زوی ولاړی یا زوی چې واخیسته یا زوی چې دی هغه وفات یا خدا مکه د چا لور چې د هغه وفات شو پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي یو سړی چې دی هغه بیمار شو چې بیمار شو په خپل بیماری کې سبحان الله والحمدلله وایي شکوه و شکایت نه کوي هیڅ بس هغه د الله په دربار کې یا الله زه راضي یم زه راضي یم پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې کله دی له خپلې بسترې را ولاړېږي ناجوړه دی بیمار دی هیڅ چاته شکایت و شکوه نه کوي د لوی رب په دربار کې خپل خواستونه وزاري دي پیغمبر علیه السلام فرمایي غالبا مسند امام احمد حدیث نقل کړی دی له دې بسترې چې کله ولاړېږي له ګناهو داسې خلاص او پاک سي لکه ماشوم چې نن له خپلې ادې پیدا سي بیا الله فرشتو ته وفرمایي چې دی ناجوړه و نو د خو هغه لمنځونه په جومات هغه تهجد هغه اشراق هغه تبلیغ هغه جهاد هغه عمره هغه حج هغه ذکر و اذکار هغه تلاوت و فکر د نسوی کولی الله فرشتو ته وفرمایي هغه هم د په عملنامه کې ولیکئ کله دا چې څوک شکایت ونه کړي نو لهذا الله دې موږ له شکایته وساتي الله دې موږ له شکایته وساتي الله دې موږ له شکایته وساتي بله به درته وکړم بل خبره دا د عاجزانو چې سلیمان بن بریده یا بریده دی وایي زما پلار ویل طبراني حدیث نقل کړی دی زما پلار ویلی یو سړی رالی
پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته ویلي ول یا رسول الله ما وخپل مور دا خپل مور ما پر وژو راخستې وه 2 پرسخه یعنی 2 پرسخه تقریبا داسې 10.5 کیلومتره جوړیږي 10.5 کیلومتره جوړیږي اوس داسې ګرمي وه یا رسول الله داسې ګرمي وه چې دا غوښې مې اومې پر دا مځکه ایښې وای له ډېرې ګرمۍ به دا پخ سوي وای له ډېرې ګرمۍ به دا پخ سوي وای نو یا رسول الله ما د دې مور حق ور ادا کوي د مور له حق خلاص وم زه د مور چې پر ما کم حق دی له هغه حق خلاص وم ګورئ دی وایي یا رسول الله ما خپل عادیه پر خپل وژو راخستې چې زما عادیه معذوره دا زما عادیه ما 2 پرسخه چې هغه 10.5 کیلومتره جوړیږي دا ما مطلب یو ځای پرې بوته یا میوې وړله نو ګرمي داسې ګرمي چې یا رسول الله دا غوښه پر مځکه کښېږدې له ډېرې ګرمۍ به دا پخه سي نو څه فکر لري یا رسول الله دا زما د عادې چې پر ما کم حق دی له دا حق زه خلاص سم که یا پیغمبر علیه السلام ورته ویلې ولته چې کله پیدا کېدې ستا پر عادې چې کم غمونه کم دردونه کم تکلیفونه تیرېدل پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي خبره خو د 9 میاشتو روانه ده بچی خو د عادې په خېټه کې بې ادبي د ډېره معافي 9 میاشتې یې پیغمبر علیه السلام فرمایي چې دا ته پیدا کېدې دا کم دردونه وو دا کم دردونه ستا عادې وړل دا ستا د عادې د دردو چې کمې جټکې ولې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي دا هغه دردو یو درد لا هم تا حق ادا کړی نه دی د یو درد حق نه دی ادا سوی الله اکبر سبحان الله وګورئ داسې سپي شته چې هغه د مور سلام باندې له مور سلام باندې له مور سلام باندې د الله رسول صحابي ته وایي دا صحابیت کومه معامله ولا کوچنۍ معامله ولا اوس ورته وایي یا رسول الله خالي 10 کیلومتره 11 کیلومتره ما پر وژه باندې د عادې ویې وړله سره ګرمي ولا له حق اخلاص وم د خدا خیال چې پیغمبر علیه السلام وایي له حق اخلاص ولې نه خلاصېږي خامخا به خلاصېږي نه پیغمبر علیه السلام وفرمایله ته چې پیدا کېدې بیا چا کم دردونه ستا عادې وړل په هغه دردو کې نو خو یو ورځ نه وه 2 نه وې 3 نه وې میاشت نه وه 2 نه وې 4 نه وې او په میاشتو دا دردونه وو د یوه درد حق دې هم ادا کړی نه دی د یوه درد حق دې ادا کړی نه دی نن زموږ معاملات داسې راووتله عاجزانو چې هر سړی له موره ګیلهمن دی هر سړی له موره ګیلهمن دی له موره دغه مور ګرانه ده شیرینه ده خوندوره ده ډېره محبوب ترینه ده چې کله سړی واده وکړي بس د هغه څخه مابعد مورکۍ هغه رقم خوند نه کوي د مورکۍ هغه خوند نه دی د مور هغه خوند نه دی ولې وجه دا ده چې پخوا به زوی د مور و عیبو ته نه کتل د مور و خبرو شکنځاو ته نه کتل ول زما عادیه د پروا نه لري بیا چې کله دا راله نو بیا د مور قرار شکایتونه ورته شروع کړه داسې وکړو هغسې وکړو داسې وکړو هغسې وکړو نو بیا قرار د خپلې موره د سړي نفرت وشي دا څوک دا د خپل کوروالا دا راولاړه شي د دې الک د مور عیبونه و الک ته وایي نو که الک سپی و بې غیرته و زما مور داسې وکړلو او نو زه به زما مور ګورم صحیح سنو دلته پیغمبر علیه السلام فرمایي د یوې د هغه دردونه چې کم تېرېدل د یوه درد حق دې ادا کړی نه دی او بیا نو دروغ زنان چې مور یې مړه شي نو زما مور مړه سوله بس نو ډېره مې ارمان ده کشکې ژوندی وای کشکې نه خو 40 کاله ژوندی و هغه کشکې چیرې و مور دې سرتوره نه وه په بد دعا نه وه یو سړي مسجد کې وخت یو امام جمعات ورکوي جمعات چې اوس سلام وګرځېدی بیا کله کله د سارا خلک یې مولوي صاحب یو دعای حاجت خو وکړه یو داسې مشکل و پریشاني د یو بله دعا وکړه
که څه مولوي صاحب هغه دعا کې ویلې دي خدای چې لږ ښه دی غواړي یا د عقل خلاص شي هغه وایي بله دعا وکړه لکه دعا مې وکړه بس یې کباله څه به کوې یا یو بله دعا وکړه نو یو سړي ویلې ول مولوي صاحب ته یو دعا خو وکړه هغه ول چش دعا وکړه دعا خو مې وکړه ول دعا وکړه بد دعا وکړه چې الله زما ټول اولاد تباه او برباد کړي زما ټول اولاد زما زامن الله تباه او برباد کړي صحیح سلو ولګوي اندازه ولګوي څنګه خبره ده دلته پیغمبر علی السلام مبارک فرمایي وای تا د یو درد حق نه دی ادا کړی نه دی ادا کړی نه دی ادا کړی الله دې د مور پلار د حق اخلاص کړي که ژوند دي الله دې ژوند لري که بیمار دي الله دې شفای کامله او نصیب کړي کمړې دي الله دې په خپل عظیم فضل هغه لوی شایسته خوندور چې جنت الفردوس دی هغه دې الله ور نصیب کړي د هر چا بابا وادي ته د هر مسلمان بابا و ادیته الله دې جنتونه ورکړي الله دې جنتونه ورکړي الله دې جنتونه ورکړي بل خبره درته کوم خبر دادا عزیزانو حضرت ابو هريره فرمای رضی الله تعالی عنہ نا بی بی عائشہ صدیقیہ فرمای رضی الله تعالی عنها طبرانی حدیث نقل کړی دا حدیث واوري بی بی عائشہ صدیقیہ وای ماو پیغمبر علیہ السلام ناشت ډوډۍ خورو یو قسم حیث بلل کیږي دا وخت یو خوراکه و چې دی تیار کړو ماو پیغمبر علیہ السلام ناشت ډوډۍ حضرت عمر فاروق تیرې دی نو سلام دعا وسوله پیغمبر علیہ السلام ژغور وکړ ول راس ډوډۍ رسره وخور دایم را لیک شینستی ډوډۍ خوراک شروع سلو چې خوراک شروع سو عائشہ صدیقیہ فرمایي په دغه وخت کې لا پرده نه وراغلی په دغه وخت کې لا پرده نه وراغلی د پردې امر نه وراغلی د پردې حکم نه وراغلی نو عائشہ صدیقیہ وایي نو پلیټ دی یا کاسه ده یا پیاله ده هر څه چې دی په دې کې زه هم لاس وهمه جناب نبی کریم مبارک صلی الله علیه وسلم هم لاس وی حضرت عمر فاروق هم رالی زما او د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ دا ګوت سره ونشتي په دا پیاله کې لکه مر چې کله شوروا خوري یا یو پلیټ دی تلا سروا چې زلا سروا چوم پلاس شلواره کې لاس سره ونشتي چې دغه د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ لاس زما د لاس سره دا ګوت زما د ګوت سره ولګېدله حضرت عمر فاروق گھبراو سلو افسوس وکړ ویلې ولزما خو زړه دا غواړي وعائشې ته ویلې پیغمبر سم مبارک ناستې زما خو زړه دا غواړي چې هیڅ یو سترګه تا ته ونه ګوري زما زړه دا غواړي چې هیڅ یو سترګې و تا ته ونه ګوري بی عائشہ صدیقیہ فرمایي پس له هغه بیا د پردې آیاتونه الله را نازل کړ پس له هغه بیا د پردې آیاتونه الله را نازل کړل اوس یو طرف ته عائشہ صدیقیہ ده چې د ټول کائنات پاک دامنه ده بل طرف ته د ټول کائنات محترم مکرم شخص دی چې هغه جناب نبی کریم مبارک صلی الله علیه وسلم دی بل طرف ته د محمد رسول الله خلیفہ د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک خسر د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صحابي هغه په عشره مبشره کې جنتی صحابي حضرت عمر فاروق دی هغه لاس سره ولګېدی لاس حضرت عمر فاروق څومره افسوس وکړي او بیا حضرت انس فرمایي زه د پیغمبر علیه السلام په کور کې ګرځېدم ما کار کوي خدمت کوي چې کله زه ځوان سوم دا د طبراني حدیث دی چې زه ځوان سوم زرالم پیغمبر علیه السلام یا رسول الله پر ما لمونځ فرض پر ما روزه فرض ولا بس ما ته پیغمبر علیه السلام فرمایل په آینده کې زما کور لره بغیر د اجازه تا ته اجازه نشته په آینده کې به ته کور ته زنانو لره نه ځې لس کاله به دا کور کې خدمت کړی دی حضرت انس وایي دغه ورځ چې پر ما څومره غمګینه تېره سوه زما په ژوند کې ما داسې غمګینه ورځ لیدلې نه وه ما په ژوند کې چې د پیغمبر علیه السلام له کوره زه بند سولم ولکه یم طرف ته حضرت انس دی بل طرف ته د محمد رسول الله بیبیګانې دي دلته پیغمبر علیه السلام فرمایي بیا به کور ته راځې نه دا د څه پورې درته وایم دا په دې درته وایم چې تاسو اندازه ولګوئ عزیزانو دا زموږ پښتنو پر کورو غمونه ډېر دي
ډېر غمونه دي، ډېر غمونه دي، ډېر را روان دي، لا را روان دي، لا را روان دي. الله دې ورک کړي، الله دې ورک کړي، الله دې ورک کړي. صحیح سره وګورئ په دې وطن کې ورځ له غمو خلاص نه ده. یا به یو مري، یا به بل مري، یا به څنګه مري، یا به څنګه مري. دا اوس یو د ګیلمن مشکل راواخله، څومره لوی مشکل مخې لره رالی. د هغه یو نقیب مسعود کستۍ په یاد د هغه ور مړ نسو، د هغه انتقام وانه اخیستل سلو. خبره تر کومه ځای راورسېده؟ خبره تر دا ځای راورسېده. دا هغه یو هلک چې عدالت د هغه انتقام اخیستی وای، د هغه حساب اخیستی وای، ولې به نن ورځ دومره د اوره ډکه وای؟ نو خبره داسې ده، دا زموږ د پښتنو زنانې الحمدلله مستورې دي، حیاناکه دي، شرمناکه دي. خو اوس خبره داسې سوله عزیزانو، دا پرده له منځه ووته، تر ډېره حده پرده چې د هغه له منځه ووتل، تر ډېره حده پرده له منځه ووتله. خاص کر زموږ خوندې راواخله، دا اوس یو جلسو ملسو پروګرامو لر راځي. زه دا خبرې په بد نیت نه کوم چې زه نعوذ بالله خدا نه خواسته پر دې زنانو عیبونه وایم یا تهمتونه وایم. که مې وویل د الله رسول فرمایي د سلو کالو نیکۍ به زما ولاړې سي، زما که زه دا خبره وکړم. خو زما و خوندو ته زه دا مشوره ورکوم، منم چې انقلاب بغیر د زنانو نه راځي، منم چې د دنیا په هر کامیابی کې د زنانو ډېر لوی رول دی، په هر کامیابی کې، په هر پیشقدمي کې د زنانو یو ډېر لوی مطلب هغه برخه چې د هغه سته. خو لیکن اوس زموږ زنانې برمله ښکاره تقریبا ډېرې بغیر د پردې د نارینهو پر مخ ولاړې او خبرې کوي. داسې به نه کوو، داسې به نه کوو. پښتون دپاره لوی کمال دا دی چې د اسلام خبرې د پښتونوالي په چوکاټ کې ما له لاسه نه دي ورکړي. مسلمان هم یم، پښتون هم یم، اسلام هم په ما باندې پردی او پښتونوالی هم په ما پردی. او که زه راولاړ شم دا پښتونوالی، د پښتونوالي څه مراد پرده د دا د مابین ځه وباسم، نو ګویا ما د خپل پلار و نیکه تاریخ به شاته وغورځوئ. داسې به نه کوو. ګورئ دا اوس یو ګیلمن دی، ادې لرې څومره کسان فاتحې لر راځي، څومره کسان فاتحې لر راځي. نو پرده ښه خبره ده. دا نه وایم چې خدا نه خواسته د ګیلمن ادې پرده نه کوي، پرده به کوي، لازمي به کوي. د وزیرستان خلک دي، قبایل دي، ډېر زوروره پرده به کوي. خو عام طور خلک دې پردې ته نه ګوري. یوه صحابیه وه، زوی یې شهید سو. چې شهید سو نو بیا داراله میدان لره ګرځېده په خپل زوی پسې. چا غږ ورباندې وکړ ول زوی دې شهید دی، تا مخ پټ کړی دی. دی ورته ویل زوی مې شهید دی، حیا او پرده مې نه ده شهیده سوې. زوی مې مړ دی، حیا او پرده زما مړه نه ده. زه نسم کولی چې زما زوی مړ دی زه به بې پردګي چې د هغه کوم. زه نسم کولی. هغه حمزه بابا څه وایي؟ وایي حسن چې بې ستره سي بې قدره سي. حمزه بابا څه وایي؟ حسن چې بې ستره سي بې قدره سي، ځکه پښتنې مخونه پټ ساتي، ځکه پښتنې مخونه پټ ساتي. دا زموږ چې کومې خویندې د انقلاب په حواله، د پروګرام په حواله، د مجلس په حواله، د اجلاس په حواله، د جلسې په حواله بالکل به پرده د لاسه نه ورکوي. چې کله ته په پرده کې هر قدم عقل الله ستا مدد کوي. او بیا دا خلک دا زموږ د خوندو د بې پردګۍ څخه بیا غلطه معنا اخلي، د خپل غلطه استفاده چې دا کوي. و هیڅ چاته دا اجازه نشته چې زما د خور ستا د خور د مشکل او د پریشانی څخه چې وکي غلطه استفاده وکي. خو خیر خبره دا د عزیزانو چې زنانه چې دا هغه به لازمي او حتمي چې دا هغه څه کوي، هغه به پرده کوي، لازمي به پرده کوي. زه منم چې دا غمونه ډېر دي. هغه غني خان وایي چې ستا د سوي زړه، چې ستا د سوي زړه نه د غمو وینې څاڅکي، چې ستا د سوي زړه نه د غمو وینې څاڅکي، چې ستا د سوي زړه نه د غمو وینې څاڅي. زه دا اور وجلی نسم، زه دا اور وجلی نسم، زه دا غم خپلولی نسم. افسوس دا ستا افسوس ته کتلی نسم، ستا ارمان ته کتلی نسم، ستا افسوس ته کتلی نسم، ستا ارمان ته کتلی نسم. ګوره څه وایي؟ ګوره جانانه ستا جهان ته کتلی نسم. څه وایي؟ چې دا ستا د سوي زړه د غمونو وینې څاڅکي، زه دا اور وجلی نسم، زه دا غم خپلولی نسم.
زه دا اور وجلی نسم، زه دا غم خپلولی نسم، ستا افسوس ته کتلی نسم، ستا ارمان ته کتلی نسم. ګوره جانان ستا جهان ته کتلی نسم، ګوره جانان ستا جهان ته کتلی نسم. بس خبره دا د عزیزانو، الله دې د هغه لوړه اسمانه پر موږ تاسو ورحمیږي، الله دې فضل را باندې وکړي، الله دې احسان را سره وکړي، الله دې دا مشکل او غمونه لرې کړي، الله دې زموږ کور د باروتو په اور نه راسوځي، الله دې پښتانه له هر غم له هر مشکل له هر بدي وساتي. الله پاک په خپل فضل زموږ د وطن حفاظت وفرمایي، زموږ د وطن هر وګړو د هر چا حفاظت وفرمایي. الله دې ویل اورېدل قبول منظور وګرځي، الله دې پر دې ټول مشتمرګ راکړي چې موږ مرو او دا وایي لا اله الا الله محمد رسول الله.